الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء سوالاته أو جواباته دا مبارك نشست شروكو داغين مخي وسوء أهم تنبيهات. أولني مسألة يا أولني تنبيه جاغيت ما إشارة كريم وآغا بيان كي جي دعليم ندى سوال كولو أدب أو غدا جي لازم ندى جي تبه سوال وكي أو داغي جواب تاتا باغا تيم ملوش دا جواب نملو دو دي وجي كي دي شي خيو غطا وجدا دا چه کی دیشی دغا کم عالم نے جیتا تپوس کیا غا مصروف ہے زمان دا عوام چکم دی پدوی کی دا کار دے چے تپوس یوکنو باتیں بورا جواب ورکے او کدی ورنکو نو یا دبانی بدگومانی کے یا دا چی تعالیم نے ذکر جواب ورنکو نو دا کم ملگری چی سوالو نکی کاغا انٹرنیٹ مواقع تواصل چکمی باغی بانی کئی یا پا ٹیلیفون بانی یا مخامخ نو داغی جواب کی دیشی پاتے ملوشی و کی دیشی ارست ملوشی او کی دیشی جی ایر شیر اثر ملونش دم کی دیشی نو خق گمان بساتے ہمیشہ او زمان شخصی جی سم رسولون کی کہ تاسو تاغا بیان کم نکی دیش تاسو بیقین عمرانیش تاغا بہر طریقے سرے اور طول جوابون اور کول دا ناممکن خبرہ اور زخبل زینی حتی الوسع کوشش دا کوم چے زچال جواب ورنکم یا فتوہ ورنکم اور داغی اولانی وجہ آغا دا چے فتوہ ورکول جواب ورکول دا دیر غٹ کار دے لیکن سنگ چی شریعت نا دا خبر ثابت دا چی مفتی چی کلے جواب ورکی نو دے زموار دے خیامت پورس اللہ با دی تپوس کئی دے دی نو دا غید اللہ سا دی جواب و دی فتوی تا دی تا دی انسان ظلم دی سنکی خاص دوی موجی دا دا چی زمان دی دین مشاران ام دی سی ہو لیکن صحابہ کرام با پیو مجلس کی کین استو نو دا اولینی بچا سوالو کو اگر بوی دے بے جواب درکی اگر بوی دے بے درکی دے بے درکی آخری کے بعد سوال بیا کس طرح اگر زید اچانا جی شیعو علاکہ خبو خلقو دانی چی دا اگر سر علم نشتی یا نپویدو بلی مسئلہ پویدو خو کوشش بے داو چی دا بل جواب ورکی چرت اللہ بمخی زموار نشو غلطی خود انسان نکی دیش و انسان تا انسانوں پا دیوی چی پا دبا نسیان را جی خطا پی را جی داغی دلاسا دیر کوشش نکو دی خبری دری بدا چی الحمدللہ نورم حق پرس علماء دیر شیش تی داغو نگی تا کوشو کلیش خوچ دازی موری او کس تا پا غاڑا نش پا عکس تا بازو عوام ملگرو چا غوی دی یا عوام نا پا عکس تا باز عوام و دا بازو مولیانو چا غوی دی سوال تا سخ خوشحالی چی چا زمان تا پوشو کرے بس سمو تا خوشحالی بے که جواب هر سنگور کو که غلط ہو که صحیح ہو که تحقیقی کرے ہو که نیو کرے و بس دارے جی جواب ورکی او خلق سپتو کی جبی پلانے سے امیر سے مولانے سے مبتی سے دیر پوہ دے جواب اراکو مارا خو بیا من کوشش کو اخپل وست مطابق چی دیرونو تا جوابون ورکو ذکر چی زمانگ خلق علماء تا دیر زورت لری وجو خیو دارے چی دا عوام و دا علماء سر رابطہ دیسی پاسانی سر نکی دیر کم کی
نو هغو ته ډېرې مسلې راځي او د علماو سره رابطه هغې کمزوري. بله دا چې داسې ډېر علما او مبتیان زموږ په معاشره کې شتي چې هغه د خپلو خواهشاتو مطابق فتوې ورکوي، نو انسان مجبور شي چې دې لګیا د خواهشاتو مطابق لګیا فتوې ورکوي او قیل او قال کې پروت دی. راشه دې خلکو ته حق بیان کړه، حق خبره ورته وښایه. دریمه ده، دریمه وجه داده، زه په خپل ځاني دا غواړم زموږ په دې پښتنو کې خصوصا دا خبره عامه شي د علماو نه سوال کول. زموږ خلک سوالونه نه کوي، یا د دې دلاسه چې دا سوال کول باندې ورته ځان سپخ ښکاري، ډېر ورته ځان په دې باندې سپخ ښکاري. یعنی زه دومره غټه ګیره مې ده، دومره غټ مسواک په جیب کې ګرځوم، زه به اوس تپوس کوم څوک یې به زه په تبلیغ کې درې ورځې ګرځېدلی یم، او د اردو کتاب راسره په کور کې پروت دی، هغه وایم نه زه به نن تپوس کوم. بله دا چې د بعضو مولیانو دا عوام یرولي او د سوال ته نه پرېږدي، سوال به نه کوي د عالم نه، به چې سوي وي هغې عمل کوه، چې په کوم باندې پوه نه نو چې څنګه ته ښه ښکاري هغې شانې کوه او تپوش او کار دې پوهش. نو دا ښه طریقه ده چې کله عوام د عالم نه سوال کوي د تعلیم دپاره. دا مخکې مونږ دا خبره بیان کړې ده چې د سپکاوي او د ځان ښوو دپاره او د عالم د تنګولو لپاره نه، د علم زده کړې دپاره سوال کول دا یو ښه طریقه ده. بل اهمه تنبیه هغه دا ده چې مونږ الحمدلله خپله غاړه ازادي کړې ده، چې کله چا ته حق ورسېدو او صحیح جواب ملو شي زما په خوله باندې، دا به محض د الله سبحانه وتعالی توفیق او د هغه له طرف نه وي. او که چېرته به غلطه خبره وکړه دا به زما له طرف نه وي، والله ورسوله منه بریئان، الله او د الله رسول به د هغې نه بری. او که چا ماته زما غلطي وښوه چې ستا په دې مسله کې دا غلطي ده، دې کې ته خطا شوې، نو زه ورته تندیه کولوم او شکریا ادا کوم او بیا د خپلې غلطۍ اقرار به هم کوم او خبر ملګرو ته مسلمانانو ته مخامخ وایم چې زه په دې مسله کې خطا شوی وم. او الله سبحانه وتعالی دغه صفاتونه موږ لرې ساتي چې یو سړي ته دا خبره ګرانه شي چې زه خطا شوی ولګه ته څوک یې؟ غلط علما خطا شوي، ته نن ستا په خوله دا ټکی نه راځي چې زه خطا شوی وم، نو خطایي راتلی شي چې خطا راغله ابا زما له طرف نه یې، الله د الله رسول د هغې نه بری، خطا نسبت به هغو ته نه کېږي. او چې په کومه مسله نه پوهېږو هم ښه واضح وایي، به په دې مسله باندې ماته څه پته نشته، تحقیق به وکړو، تپوس به وکړو، وبه ګرځو په دې مسله پسې، که جواب میلاو شي در به کړو. نو دا یو څو اهم تنبیهات دي د دې نشست شروع کولو نه مخکې، د دې سوالات جوابات د شروع کولو نه مخکې. بله یو تنبیه هغه دا ده چې ټولو وروڼو او خویندو ته د هغې که په هره طریقه باندې سوال کوي او موږ ته رارسي چې سوال دي سي سوال یي چې د هغې فایده یي دنیاوي او که اخروي، هسې پالتو سوالونه کول نه یي په کار. لکه د عینې سړی چې د سوال وکړي سړي ته پې خندا مور چې اوس ده ته څه ووایو. لکه یو سړي تپوس وکړو د اډوکې په مانه تپوس کوي د اډوکې چې سړی په خوله باندې خوري دې څه حکم دی؟ نو چې په خوله نه خوري بل څه لارې شتي؟ اوس زه په دې سوال نه پوهې د څه مطلب، خو دا سوال یې کړی چې ما اډوکې خوړو په خوله، نو چا راته ووایي چې نه، نو دا اډوکې خوراک په خوله باندې دې څه حکم دی؟ دا څه سوال شو؟ لکه امام ابو حنیفه رحم الله مبارک رضی چې هغه یو پیر خپلو شاګردانو ته درس کو او په دې خپو باندې دړونه د خپې غځولې وي، هغه ډېر د اسلام او د دین به ډېر قدر کوو. دومره اوچت انسان اگر که خپې هسې هم وغځوي څه حرج په کې نشتي، خو دا یو ادب و چې دین به بیانو نو خپې به نه غځولې. او موږ نن سبا عالم به راته ناسي، استاذ به ناسي، مشر به ناسي، د هغې د خولې ته هم د خپې غځولې. نو بیا یو کس را ننوتو د هغه د مجلس ته، د علم د مجلس ته، او سم پټکی والی او چوغې اچولي ده، او سم داسې یو ځان یې سم تېشته به چې بس دا یو غټ مفتي را کوشو د اسمان نه.
اچھا رانو وہ تو مجلس تن امام سے بولی نا امام سے دخپی رکھوری کڑی وی کسو دیر لگا کی دیشی عالمی کی دیشی بلس اللہ علیہ مقام ورکڑی بدین کی شکل نسلے دیشی خکاری نو داغ تکریب دلائی ساگا اخپی رکھوری کڑی بیچ کل مجلس ختم شو امام سے بولی کسو ایک سوال کی وی کی ناغا امام سے بزر سوال کو وی سے سوال لے وی در جماعتی وقت سرے یعنی جی روجب کلمات ہے وہ دائی معقول سوال دے سیدھا روجب نیو سے ٹیم دے ماتولو سے ٹیم دے نیو ٹیم دائی جی سار رو خیجی آو ماتیدو ٹیم دائی چی نور دوشی نیمام سے بطوی چی کل نور دوشی وہ بیاب روجب آتا ہے وی کل نور دوب نیشی نگ بیا امام سے فیو غزولی پمک دیا چی آدمو تکلیب تیر کو لغت پٹکی دے چھولے منگ دی بدای کہ واجب جی بیا سوک کم و بھلا گرے رارا اوستا سوال دا دے کہ نور ڈوب نشنو بیا نو سوال دی سی مفید سوال کول پکاری او بل دی سی واضح سوال پکاری جدا مخامق سڑے بین پوئی اسی سوال گول مول کول او تاوال را تاوال نددی نزان ساتل پکار دی اللہ سبحانه وتعالی نا دا دعا گوارو اللہ سبحانه وتعالی دا سوال کول چا اللہ سبحانه وتعالی مگل توفیق را کے دین دے ازدہ کرے او با منگ کی اللہ جذبہ پیدا کی چھے منگ دینی ازدکو او اللہ سبحانہ وتعالی امالا توفیق را کی چھے حق بیان کم او اللہ سبحانہ وتعالی امالا توفیق را کی چھے قرآن و حدیث پرانا کی مسلمان ہم پوہا کم او لنے سوال دے ورور کڑے دے چھے زمان پا علاقہ کے دیر خلق سڑی و خزی اگوی قبرون لجی او علت منزون کی او التا سجدی لگی او التا دا قبرونا اخکولی او باز پکی دا آغا مولیانو پیرانو خپی او لاسونا اخکولی کمو دا جاغوی اولیاء اللہوی نو آیا پا دین کی دیسی سشتی دا قرآن و حدیث پرانا کی دا غیر سر پدی سوال کی بل سوال کرده چی آیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل مور و دا پلار دا قبر زیارت کرده دے او کھنا جواب دے دے و باللہ توفیق چی منز کول پا مقبرہ کی او دا قبرون پا خوا کی او سجدہ لگول علتا او دعاگانی وقت دا قبر پا خوا کی او قبرون خکول اول دا یو ناروا کرده او دا ذریعه دا دی چه انسان شرک تا ورسه لکه دی وقت پرولا شرک نده شوه تا رسولیش شرک تا پا شرک که دیسی دیر کارونه دی چه آغا دا دی دل اصلا منشیوی دی چه دا غیر دروازه کلوی گی یو بلغت حرام کرده نوست یو سره دا غیر دا وی چیزه پا مخبره که منز کوم دا اللہ دا پارا حالانکه شرک ما نکرده چه مخبره که منز نکه نو چیو سڑے پا مقبرہ کی موز دا اللہ دا پارکے نو بیاولی من ہے جواب دا دے چی کم سڑے دا قبر پا خواہ کی ولاری موز کئی او دا قبر پا خواہ کی دعا گواری پا جماعت کی نگواری پا جماعت کی موز نکے نو غالباً خبر دا دے چی دی سڑی پا زلکی دی قبر پا بارکی سشتی اسی دا جماعت ندے پر خواہ دے چی تلے دا قبر دا پلانی سے دا قبر پا خواہ کی دعا گواری سید دعا دا اللہ نگواری دیجی پورو منگوی چی دے شرک درجی تلا ندے رسی دلے دا دعا دے دا اللہ نگواری سجدم اللہ تلا گئی موزم دا اللہ دا پارکے خود ایک قبر لے چی دے جی نو بدا غزی کسی چل لے نزد کبا دے علت دا کارون نکے او پر رسول سم پسی چیو صحابی را غوی رسول اللہ زد دا اللہ دا پارا اخان الالوما پا پلانی علاقہ دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہلیت پوخ کی سمیلہ ہونے لگے دا دلی مشرکانوں سے عبادتون رسمون رواجون خوالتا نکی دو نیا رسول اللہ نکیو چھے نکی دو بیا سیدہ گروس دیل اللہ دا پار دا اخان الالی خور رسول صلی اللہ علیہ وسلم منکو کالتا چرتا دیسی کار دا مشرکانو کی گی نتبا نزی او کنکی گی بیا سیدہ داولنی مسئلہ شو خکت دے دا منز ولیادو باللہ دی قبر والا دا پارا کئی او دا سجدہ غتل لگئی او دا غنے قبل جوڑا کلی
او داغه نه ده دعاگانی غواری نبی اخو بده که شک نشتی چی ده کفر و شرک ته و انسان ده اسلام نه خارج که او غالبن خلق چی ده درگاونو تزیو ده دربارونو تزیو ده قبرون لزی زمان پده ملکونو که نمک بده لقو که اغوی هم ده دی بابا نه غواری اغوی ده سجدم ده تلگی اغوی قبلم ده قبر گنی او من بخپل استر که منه با مسیح نبیو که لیدلی چه اغوی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا مخ کری او قبلی تا اشاک کری او دعاگانی غواری او منزو نکی منزو نکی پا منزو نمالی دلی نوست قبل گو را کم طرف تا ویار کم طرف تا نویز زمان دا قبلی سر سکاری زمان کار خود قبر سره او دا صوفیا و قبر پرس خرک دا دوی طول دین دلی قبر بخوشا کی تاوی گیره تاوی گی بس پس صحیح بخاری صحیح مسلم که دا حدیث دا عائشه رضی اللہ عنہ ویچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا فی مرضه الذی لم یقم منه با آغا بیماری که دا خبر کردی ویچی لاغین رسول صلی اللہ علیہ وسلم رپاسی دلی نو یعنی دنیا نتلو لعن اللہ الیهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد اللہ لعنتی پا یهود و پا نصارا و بانی دا پیغمبران و دا قبرون نجمعتون جوڑ کردی و دا قبر نجمعت جوڑول دا نجی پا قبر کی دن نجمعت جوڑ کردی دا قبر جمعات جو لول داری چی دا غیب خوشا کی منزون کی یا والت میلی لگی یا والت دعاگانی غواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دا خلکو میں لعنت ویلی عشر ازن هاوی ویلو لذالک ابرز قبره غیر انه خوشی ان یتخذ مسجدا ویکا دا یرا نوی کنا نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر بمن نخکاره وی خدا دا دیدی رسی اللہ سبحانه اللہ پت وساتو چی دا دینم خلکو جمعات جوڑو او کدر قبر کولا ہوئے او زمان دا خلق ہوئے دا کم چی دی قبرون و بلون سر محبت دیر ساتی دا صوفیا سب سے خیال دی قبر سر سی چلکو نو دی دن اصدا کار چلی دا حرام دے دقشن شریعت دا دینم منکلی دا چی قبر پا خول پا قبر مای لکل کول پا غیبانی عبادی جوڑول آغا خیست کول دا دین شریعت منکلی دا نو قبرونی چی رزمان طول تا نصیحت تا چی قبرون اگر قبرون جوڑو چی اگر اسلامی و شریع قبرونی یو لیش چی دا قبر دا زمکی نوچه تی دا دی دا پارا چی سری پتا لگی چی دا قبر دے او خوری بواچو لپاس بکانی واچو چی دا قبر لگ مضبوط او خبر خاتمشو مخی تا دا قبر دن نسنگلی دا اهم مسئلہ او اگر خیست کیگی او بدیگی دا دی انسان پا عمل سر نگتیو سڑے روالیو پا مدینہ کی خخ کیا پا مکہ کی خخ کیا دا عقیدہ خراب پا دا عمل نہیں اس پہ دورا نور کے او چی عمل یہ کنے او زناوری اخری دا زناور دی خیلت تلار شی اللہ سبحانہ وتعالی بے جنت تبوزی نو دا اہم مسئلہ دا دین بعد بیا پا دی سوال کی دا مسئلہ دا چی آلتا دوی لسونخ کولی دا دی مولیانو پیرانو دا دی سا حکم دے جواب دا چی دا کم چی منگئی نو ناغو صرف لحسون نا خکوری بلکہ سجدی ہوتا لگئی او ٹیٹی گو تا دا ٹیٹی دا دا سجدی لگو دیکی شک نشتی چی دا حرام کردے و سجدی دا عبادت تا پار لگو دا کفر دا انسان دا اسلام نو باسی او تا سو بردی لیدنی نسوا دا ویڈیو گانی چلی گی دا خپی والا خکوری شیئے بھئی نبی گیرے نبی بریدے و بس جوزان نبی سم دقی جو گی تسبیح که سلی سمر موچد شو اغیط سجده لگه ول اغیط تیریه ده دین شریعت منع کرده لاسخ کول ول او تندیخ کول ول دیو علیم او دیو دیس انسان چی لغا مقامی دی عزت او دی احترام دلسه دا جایستی خب بدی شرط چی دا سره دا دی دلسه تکبور گی نرازی دا غشان فیتناوت نجوری گی او دیرم اغیط نگواری خود خلق و سر محبت تیرائی دلسه لغا تندیخ کولی یا دا بجهیز انشاءاللہ باقی معنی ام دلائشتی پشری دا بشان دا مور پلار تندیخ کرول دا مور پلار سر اخ کرول دا غوی لسون اخ کرول دا غوی قدمون اخ کرول خو پشرت دی چی حیعت سجدی یا درکو دا نجوری گی دا انشاءاللہ جایز دی خود دا مولیان چی کم دی دا کم چی بلی قبرونو سر نایستی دا دوی خپی لاز تندی دا پا یو حال کم اخ کرول ندی جایز یو حال کم خکلول ندی جایی ذکر چی دا بیدتیان دی او لکسن چی دا مشهور وینا دا سلفو من وقر صاحب بیدا فقد عانا على حدم الاسلام سب چی دا بیدتی سلی عزت کئی نو دے اسلام نلائی
دا اسلام لګیا د اسلام ختم ځکه چې د بلتی عزت کې مطلب چې دې چې کوم کارونه کوي دا نیوي نیوي په اسلام کې دا صحیح دي هغه صحیح اسلام دې پرې خو هغه دې خراب کو د بلتی انسان عزت بنه کې احترام بنه کې ای ته عزت او احترام کې مطلب چې لکه ته دته وایي چې استاد خبرې استاد کارونه صحیح دي یو مسله پکې دې ضرور ده ته پوښلې چې آیا رسول الله سلام د خپل مور پلار قبر زیارت کړی دی او کنه کوم چې ثابت دي د رسول الله په حدیثونو کې په صحیح سند سره او په صحیح مسلم کې دا روایت ده ابو هريره رضی الله عنه رسول الله وی استأذنت ربي ان استغفر لامي فلم ياذن لي ما دلنه اجازه وختو چې خپل مور د پاره بخانه وغوړم الله مال اجازه تر نه کو چې بخانه بولنه غواړي استأذنت ان ازور قبرها فاذن لي او ما دې اجازه وختو چې قبر زیارت کولای شم وکړم نو مال اجازه تر کو چې قبر خواله تلش خو بخانه بولنه غواړي او دانی دی ثابت چی رسول سم دا پلار قبر لچرده تره اکم چی صحیح ثابت دی اگر دایی چی رسول سم دا مور قبر لطلع دی او دا مور پلار قبر لطلع او اوی دا پار دعاگانی وقت چی مسلمانانی او دا توحید باقی دی دا مور پلار سر خکو اللی والله اعلم دا غیر بعد بل رور دا سوال کرده چی ردیسی سرین دا غوخی اغسطو سه حکم ده چی دا غب دکان که تاویزون زورنی او یا غب خپل تاویزون استعماله جواب ده دی مسئلی ده و بالله توفیق اغا اصل ده چی دا مسلمانان و حلاله او دا اهل کتاب و حلاله دا حلاله ده دا مسلمانان و حلاله چی وصاروه حلال که دا اللہ بنوم بشری طریقه سر دا حلاله او درشان دا اهل کتاب و حلاله محلاله ده اگر که اگر یهود و نصارا دی قول اللہ سبحانه وتعالی دا خبر پر سورت المائدہ کی کڑی و طعام الذین اوتو الكتاب حلو لکم دا غوی دا حلالی دا زمان دا پار حلالی دی الا دا چی منتا پتاو لگی چی دوی پی دا غیر اللہ نو مخلی او یہ پا غیر شریع طریقی سرال علی نبیہ پا زمان دا پار دا سی دا و بیا حرامی و سرزوی دی مسئلی لی چی دا سرے چی پا دکان کی تاویزون پرات دی او یه دی بخپل تاویزونه استعمالی از دکان کم تاویزونه زورن کری او گارو تمی او ساروو تمی او ماشومانانو تمی او خزو تمی او لانه سبب که او دا تصور چلی دی بجلی دی موتر تم تاویزه چوله که چه دا دی دلسه بجلی بلکم رزیم او ناشنا حالات ببینی دی خلکو تاویزه چول دا بدو قسمه یو تاویز آغا تاویز ده چلی دی سلی پی دا قیده ده چون دا تاویز دا کارونه که کم چلی ده غواری او باقی که شرکی الفاظ لیکلی یا رسول الله یا فاطمه یا علی یا حسن یا حسین او بازو بکی دغا لیکلی فرعون و حامان و قارون و اس دینی کارو خلکونه که غواری و سلوی زدو بی خی اعتماد دوی چیزا تا دومره نیکان دی چلا اللہ درجی تیر سوری دی دوی با درکی خب فرعون کی پتن چلا فرعون نم بگی سلی دی کیا دا حامان و دا قارون دا او سن اشنا یو پیر منگی و کسا تاویز آغستا بای کلی کلو یا اشبوشا یا خشبوشا او یا بددوح او یا کددوح دا شرکی الفاظ دی نجی کل دا انسان دا عقیده چی دا تاویز بخپل اثر کئی او دا شرکی الفاظ بگیلی کی نو بیدیس لی عقیده دا شرک دا دا زبی حق حرام دا اگر بینی شیخ است او که دیدی سی چی پا دی که دن قرآن لیکلی پا تاویز که دن یا یو دعا چی دا اللہ نبکی سغواری نو دا دا کار حرام دی شرک نده خو حرام دی تاویز که دا قرآن نی او که غیر قرآن نی حرام خو بدوانو حالاتو کلی خو چی شرکی الفاظ پا کیی نو بیش شرک دی دا اسلام نبی انسان خارج کی او دا تاویز دا مسئله دا من بار بار بیانه کرده خو یو دلیل دو پیتا بیانوم چیز رخم و تمہین شہید ری بازو ملگرو وقب ابن عامر دن روایت تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے دے رسول سموی من تعلق تمیم فلا اتم اللہ لہ سوچی تاویزون پا غارکی اللہ داغا حاجتون چرتم نبورکی دغشانی روایت کی رازی دام دو عقب ابن عامر الجوہنیر دن روایت تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقبل الیه رہت فبایع تسع رسول زم پیسا کسان رہلو لس کسان دی بیعت پارا دی نہو سر بیعتو کو و امسک عن واحد او دی یو سر رسول زم بیعتو نکو
هغه يا رسول الله بايات التسعة وتركت هذا لانه سر زبياتك لا يودي بريق ورسول صوتي ان عليه تميمه بعد ما انتهيت فادخل يده فقطعها فبايعه ودي سري اخبر الله سورني سبل جريوانك والتعويذ بريك ورسول صلى الله عليه وسلم بيعتك وبيع رسول صلى الله عليه وسلم من علق تميمة فقد أشرك شاشي تعويذ بغالك وده شركك التعويذون لمن عام راغلي ده نرجح قول داري جي التعويذ كقرآن بكم لك لي نبيام نارواده تكي جي قرآن دي لبارنين نزل شوي جي تعويذون تاجه وقالو تبعا چهوله وصاروه زکسر دی ملگرو تو ایما زمدی چی کارکو دا کم چوی چی قرآن دا تاویز جایز دا اللہ نوم بگیلی کلے ما تا دا خپل پلار نوم ہوا ہے دا خپل نیکن نوم راتا ہوا ہے زیلی کما پیو قاغذ بانی او بیاد دی میخی یا دی غواد لکی پوری زوران دوم چی دا جی گری چی او بے منی سوک ما شرح او بے جیتا تا زمان پیار سپخ کاری زمان نکن جیتا دا غنوم بدل زیلی کلے نتا دلاللہ کلام دون سپخ کاری جا غزی سارو تا چولے او غدی ما شمانو تا چولے با او بگندگی گریزی او غدی خزی تا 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 پروت تا تا سو بی کروالے کوئی قسم قسم حالت تا بنی رجی او دسمات بی کوئی حاجت حاجت بگی پورا کوئی نا دی تاویزو نا پا ہر حال کی نارواج او دا او رواج کر رجی چا دا مسلمان نا تاویز پرے کو لکہ دا چی یو مری غلام ازاد کو نا کوشش کوئی جی سوک دل مخی دل رجی تاویزو تینو پوئے کا پا حکمت سرا او کده تاویز تی پریکی دو ختمی دو را دی ختم که نکه دا سره پدی تاویز کی قرآنی آیتون لیکی او دا وی دا یقیده را جی تاویز سنیجی کولا خدا یو سبب ده نبی ده یو ناروا کار کئی او زبی حیث ده اغا حلال ده خدای نور سیده کنه ندی که بدی تفصیل تا گوی دا سره کم عقیده والا کم منحج والا کی دیش دیسی او کی دیش دیسی واللہ اعلم دریم تا پوس دای ورور کرده دا ناشنا تا پوس تا خکول تا پوس تا چه حکومتی ادارو که زمان سمسلو سمشکلو چه اغا نحل که دو یو ملگری ما سر مرست تا اکڑا بده که یو اماو توی چه خبر دی را تا سان اکڑا اللہ دی تا سر خوک کی چرا بنده اعتراضو که چه را تا چه ہوئی چه تا را تا خبر آسان اکڑا نا دا خوش شرکیه لفظ دیزه که چیو کار سنول دا چه کار دی اغد اللہ کار دی نو آیت دا خبره شرکیه دو کنه جواب دی مسئلی و باللہ توفیق اغد آده چی دی که شک نیستی چی طول کارونه دا دا اللہ سعطا لپلاس کی او اللہ سعطا لخالق دی دا هر شی او رب دی او باچا دی او مالک دی او تصرف کون که دا مغده رزق ورکون که مغده یوشه ورکون که غده یوشه منکون که غده خو ما تا استده خبرو کرده او بر بری کهو چی دیدی بازو دا شوق ده چی جواب ورکم بس یوا او دا باز پا دی مسئله که دا حد نزید چی لکه دیدی بازو خلکو دا دینداری لکه پا دی سر ورواوڑی او دا بازو دا تقوه و دا توحید یعنی کمی پولی چی اللہ و دا اللہ پیغمبری خودی دے بگی دا غیر نمواوڑی نو بخبر اکی سوچ پکاری زیرت دیو حدیث ویما امام مسلم رحم اللہ راوڑے دے ابو حریر دیوی رسول صلی اللہ دا خبر کردے من نفس عن مؤمن کربت من کرب الدنیا نفس اللہ عنه کربت من کرب یوم القیامة کچر تیو مسلمان دا بل مسلمان نسخت لری کڑا اللہ با دید آخرت پا سخت کیا سخت لری کی و دیجی که رسول مسئلہ ہوئی کہ مسلمان سخت لری کرا و سخت لری کول دی چا کردے اللہ کردے نبی خودم شرکی الفاظ دی سخت لری کرا بیا رسول مسئلہ و من یسر على معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ او چاچی اسان تیارا وستا پہ یو سلی بانی قرز دا یو سلی سر حق دے او اگا حالات کمزوری دی تنسیہ بیدہ او دب احسانتیہ راوستا اللہ با بدبان احسانتیہ راوری با دنیا و با آخرت کی او دیجی کوئی کچا احسانتیہ راوستا احسانتیہ راوستا دا خود اللہ کار دی بی ابل حدیث اور امام بخاری و مسلم رحم اللہ راوڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل معاذ و ابو موسیٰ شعری یمن تلیگل ورتوی یسیرا ولا تعسیرا اسانتیا پیدا کوئی او پا مسلمانان بانی سخت ما جوڑا ہوئی با انسانان سخت ما جوڑا ہوئی
اوس دې کې نسبت د اسانتیا او نسبت د مسلې د ختمولو د انسان ته وشو. نو رسول صلی الله علیه وسلم خو موږ ته دې خبرې نه ښیي چې هغه شرکیه. نو جواب دې مسلې دا دی، لنډ حاصل ده، اصل مسله حل کوونکې او اصل اسانتیا راوستونکې هغه الله سبحانه وتعالی، په دې کې شک نشته. خدا انسان په کې یو سبب دی. نو ته چې کله وایې چې پلانی زما دپاره دا کار آسان کو، نو ته دا وایې چې الله پکې دا یو سبب وګرځو د ده په ذریعې سره الله دا کار آسان کو. نو د جهیز دي په دې کې هیڅ حرج نشته. او ډېر خیال ساتي په جواب ورکولو کې، اسې ګرم ګرم کېږي مجاهرې مسلې جواب ورکوئ. دا بس کسان ته چې توحید درسو کې بیا چې مخې له سره ځي فتوی پرې ورکوي، بس چې د شرک مسله بیان کې یې بس ورځي پرې. او که چاته څه مسله بیان کې، هر مسله کې سوچ او فکر او علماو ته رجوع کول. یو کس موږ سره یو ورځ ناست په مجلس کې، راسره ناست په کور کې، نو ما یې د ایسي بند نه کړم، دا کمره یخه کړې ده، یخه دې ښکاري سه ونته کېو قرآن ودې شریف یادو. وایي چې تا چې دا خبره وکړې چې کمره دې ایسي یخه کړې ده، شرک نه یخول او ګرمول دا خو د الله کار دی. د ته څنګه وایي چې هغه ته مې ته په دې مسله باندې پوهې ده چې ته به څو باره کې ته پوس کې لږ سوچ کوه، لږ فکر کوه. د یو مسلمان هم دا عقیده نه ده چې هغه دې ده ووایي چې یعنی دې پلاني شي یا دې پلاني انسان دا کار وکړو بغیر د الله د طاقت نه، بغیر د الله د توفیق نه، بغیر د الله د تقدیر نه، بغیر د الله د رضا نه. دا د چا عقیده شته؟ نشته دا عقیده. نو نسبت د شرک او د کفر دې کې لږه ګزاره کوي او د علماو نه تپوس کوي، د علماو کار دی. والله اعلم. دا غینه بد سوال یو زنانه کړی دی، هغه دا دی چې یو سړی د ښځې سره زینا وکړي، والعیاذ بالله، آیا دا سړی بیا څه وخت بعد د دې ښځې د مور یا د لور سره نکاح کولی شي او کنه؟ جواب دې مسلې دا دی، وبالله توفیق. اور نه خبر دې ساتل پکاري چې زنا یو غټ جرم دی او په کبیره ګناونو کې. الله سبحانه وتعالى دې موږ ساتي، الله سبحانه وتعالى زموږ د معاشري، زموږ د قوم او د ټولو مسلمانانو دې الله حفاظت وکړي. او په دې باندې سخ وعید راغلی په قران کې. الله سبحانه وتعالى د خپلو خاص بندگانو صفات ذکر کړي، عباد الرحمن والذین لا يدعون مع الله الها اخر، اغوی شرک نکی، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، فنا حق بن سوق وجننا، ولا يزنون زنا نكي، ومن يفعل ذلك يلقى اثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا. او تشاشي لا كاروكو زنا يوكرا بدي غناونك واقيشو ندت بدي غنا انجام ملاويجي او غدا ديك سيديب الله سبحانه وتعالى جهنم تغزرك والعياذ بالله. په دې مسله کې د علماو په منځ کې اختلاف دی. احناف علما دا وایي او حنابله دا وایي. کوم علما چې د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب دي او کوم چې د امام احمد بن حنبل رحمه الله، هغو دا وایي چې دا دې سړي چې زنا وکړه د دې ښځې سره، نو په ده باندې د دې ښځې مور او لور د دواړه حرامې شوې. او هغو دا مسله دې دپاره بیانوي لکه وایي که یو سړی راولګي د یو ښځې سره واده وکړي، نکاح ورسره کې واده وکړي، نو د دې واده د لاسه، د دې نکاح د لاسه په ده باندې د دې ښځې مور چې هغه د ده خواښې ده او د دې ښځې لور چې د بل خاوند نه ده، هغه پسې شو حرام شو. دا د هغوی دلیل دی. دویم قول هغه د مالکیانو او د شافعیانو دی، کوم چې د امام شافعي رحمه الله په مذهب دی، کوم چې د امام مالک رحمه الله، هغو دا وایي چې نه، نه ده حرامه ده لپاره، ځکه چې ده زینا کړې ده او په زینا سره نسبونه نه ثابتي. او الله سبحانه وتعالی چې کومې زنانه ذکر کړي چې دا په تاسو باندې حرامې دي، نو هغه یا د نسب د لاسه حرامې دي، یا د رضاعت د لاسه حرامې دي، یا د پاک نکاح جایز نکاح د لاسه حرامې دي. یو سړی د ښځې سره واده وکړي، نکاح وکړي په شرعي طریقې سره،
او یو سړی د ښځې سره زنا کوي کوم ځای کې دا دواړه یو شان دي، نو په دې سره وایي حرمت نه ثابتېږي. دې سړي چې زنا وکړه بیا څه وخت بعد توبه وویسته نه یې نه ویستې، خو د دې ښځې مور یې وغوښته یا د دې لور یې وغوښته، نو هغوی چې دا ولا جایز دي. او صحیح خبر هم د دوی ده، ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله دا مسله بیانې په یو کتاب کې، نو بیا وایي وهذا من غرائب العلم ان يجعل السفاح كالنكاح. ويناشنا علم ده وناشنا مسألة بيان شوي ده چه نكاح او زنا دي يو شان شي. ذكر الشيخ رحمه الله بيوي وهو من أضعف الأقوال، ده كم زور قول لانتهاي كم جدا حنابلو ده وكم جدا أحناف ده، وسي قول ده مالكيانو ده وسي قول ده شافيانو ده، چه ده غويس الدليل بده باني مضبوط ده. او په دې کې رد په خلکو باندې کوم چیز هم ګباره کوي چې دا د امام احمد بن حنبل رحمه الله په مذهب دي، او څوک د امام شافعي په مذهب دي. الحمدلله موږ د محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم په مذهب باندې یو، او دا امامان او دا علما دا ټول زموږ مشران دي، دې ټولو خبره په سر سترګو. خو چې له چا سره دلیلي دا خبره زوروره ده، د دې دلیل له لاسه زوروره ده. دا نه چې د بل خبره چې کمزوره دي د ده سره زموږ ذاتیات دي، دا خبر کمزوری ده د دلیل دلاسه، او د دې زوره ورسه دلاسه د دلیل دلاسه. والله اعلم.